بالکل موږ به دا ومنو چې موږ ناحقه یو او د کرکټ بورډ اداره په حقه ده. خو دا څومره ورځ ده موږ په دې انتظار یو چې د بورډ چارواکي به د میډیا یا رسنیزې څانګې مسؤلینو ته امر وکړي چې د راشد خان په تړاو یو پوسټ وکړي، ځکه هغه د نړۍ د ورځنیو توپ اچوونکو په کتار کې او د شلوریزو توپ اچوونکو په کتار کې اول مقام ګټلی دی. او دا یوه ډېره غټه خبره ده چې د افغانستان یو پلیر د ټولې دنیا له پلیرانو مخکې کیږي، هغه ته یو پوسټ وکړي. دا داسې نه ده چې موږ وایو په لومړي ځل دا کار کیږي. تر دې وړاندې که دریم مقام هم یو پلیر ترلاسه کړی، کرکټ بورډ ورته پوسټ کړی، نو دا شی نه ښیي چې د بورډ د مسؤلینو او راشد خان ترمنځ ستونزې شته. موږ وړاندې په دې تړاو ویډیوګانې جوړې کړې وې، بیا زموږ ځینې مخکښ ژورنالستانو ملګري یو څه پرې خوابدي شوي هم وو او هغوی له دې زاویې دا خبره کوله چې باید موږ دا شیونه پټ کړو څو نړیوال خبر نشي او هسې نه چې زموږ په کرکټ بندیز ولګوي. نه یې لګوي. په دې موږ هم پوهېږو، تاسو هم پوهېږئ چې نړیوالو د دې ټولو کیسو باوجود زموږ کرکټ منلی. موږ له پخوا هم زموږ کرکټ کې سیاسي مداخلې وې او نړۍ په دې کیسو خبره ده. نو هغه تشویش مه کوئ چې په کرکټ به درته بندیز ولګوي، خو د بورډ د مسؤلینو په دغه ناغېړیو او په دغو بدماشیو باید سترګې پټې نه کوي. هیڅ ژورنالست باید سترګې پټې نه کړي او دا خلک باید دې ته متوجه کړي چې تاسو څه کوئ، غلط یې کوئ. خالي په دې خاطر موږ په دې پوهېږو چې زموږ وسه په دې خلکو نه رسېږي، ځکه حکومت یې په لاس کې دی، هر څه یې په لاس کې دي. خو چې سبا د کرکټ ته هره صدمه پیښیږي چې هغه مسؤلین یې معلومي او باید موږ او تاسو بیا هغه تاریخ ته ملامت ته نه یو چې یاره موږ هېڅ هم نه کول. دا زموږ او ستاسو ټولو حق هم دی او زموږ مسؤلیت هم جوړېږي چې په دې تړاو باندې غږ پورته کړو. بورډ یوه اداره ده او اداره هېڅکله باید د لوبغاړو پر وړاندې ځان دومره ټیټ هم نه کړي او دومره وم نه لویږي چې یو لوبغاړي سره که د بورډ مسؤلین په څه مسایلو جنجال لري، خو د هغه لاسته راوړنې بیا د هغه شخصي لاسته راوړنې وبلي او یو حد اقل یو پوسټ هم پرې ونه کړي. نو له دې خپله قیاس کوي. نو موږ چې څه وایو یا څه درته وایو هغه ډېر ښکاره دي او خپله په دې پوهېږئ چې رښتیا هم د بورډ د مسؤلینو او راشد ترمنځ کیسه لا هم ناولې روانه ده. مننه.